निकले हैं शहजादे दुनिया को दिखाने, आए हैं हम दीवाने फिर से गेम उठाने। पूछो ना ये कैसी रात होगी आज, हर सू चारों तरफ होगी अपनी बात। फिर सीटी बजेगी, स्टेज सजेगा और ताली बजेगी, अब खेल जमेगा। फिर सीटी बजेगी, स्टेज सजेगा और ताली बजेगी, अब खेल जमेगा। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम तासुगोरे बाजीरा स्पोर्ट्स औजीम वाजिद खान कतुन को नन द उमर गुल चैम्पियंस लीग फाइनल ओशो कम ची द अंगार टाइगर और इमरान खान टाइगर माबेन ओशो द दे मैच चीफ गेस्ट ची कम द जमुंग द कौमी टीम लुबगाड़े उमर गुल दागुई रो रागले दे दलता दे मैच ला मिराज गुल से अवल खुदता खुश आमदीद تاسو د دې ځدا کرکټ وکړو د دې ځدا ګرونو موکتل دې بار کې سوای جی بسم الله الرحمن الرحیم زه چې دلته کرالم او ما دا ګرونو وکړو د دې مهنت می وکړو نو خودش ته ډیر خوشاله شم زګه چې په دې ځبانه څنګه حالات تیر شوی دي څنګه دلته کې هغه فساد بدر تو چې څنګه تیر شوی دی او د دې نه پسم دی خلکو چې څنګه ځان سټ کو او دلته د کرکټ یو معمولی غوند کې ګرون به ورته خو بیا هم د دې چې کم گیم موقع تو نو دا الله شان دی چې ډیر خسته گیم کو او ډیر خسته لوب کا او بل دا چې دلته کې فیسلٹی کمې دی خو بیا هم دی خلکو ډیر خسته گیم کو ڈاکٹر صاحب د دې عوام ډیر زیات چې دین او پتم ول عمر گل صاحب چې هغه با د فائنل د میچ لراشي او د له حسن ورکی انفورچونټلی هغه ایران ل تاسو د عوام ته وای د خلکو ته وای چې ریزن سوچ چې د دوه غړه په قلا راشي جی عمر گل ډیر زړه چې زرا شم دلته کې خو داغي دومره مصرفیت زیاتی غره چې اغي قطر کې سلیګ بارہ کے تلے الٹک کی گیم دا پارا اگی ادل تک کی ٹی ٹوینٹی نیشنل گیم دا پارا یو میچ لرا گلے ہو واپسی بیا تلے اگی ددی خل کو دا پارا معذرت کرے چ زب انشاءاللہ چ اندہ دا پارا س ایونٹس وی انشاءاللہ زب اعظم زکہ چ دا زما خپل پختانه دی زما خپل قوم دی نو چ ہس ہر کلا ہمم دل تک س دا گی ایونٹس وی نو زب ول ن اعظم دا زما خپل قوم دی تاسو د دې زی ټیلنٹ وکړو د نننی میچ په حواله سره نو تاسو نه غنئ چې د دې زی د کلاډیانو لالو بغاړ له یو اکیډمی په کار د چې دوه پلاغه کم د دوه چې کم سکل د مخې ته بوزي چې بالکل موقع ته زمونږ چې په پښتنو کې او بیا خاص کر په دې غریزو علاقې کې څومره ټیلنټ دی ځکه چې دا سترانګ دی نو د دې لپاره کې ډیر زیات ضرورت دی نو زمونږ پښتانه خو چې کلم مخ کې تللی نو هغه سر فخر سرا بلند زکات چې غی خپل سټرګل او خپل مهنت سرا مخ کې تری دي او د دې لپاره د اکیډمۍ ډیر غټ ضرورت ده سر دا نن چې تاسو ګورئ دا ګراوند کې چنګ ولاړ یو دا ډیر د افسوس خبره ده چې په لیز باندې ده د دې اجاره ورکول کیږي نو سوای حکومت ته به د دې په باره کې سوای چې یره دو دسی ګراوند پرووایډ کې دي کلاډیان لچې دا غو هغه کم سرګرمیان دي چې هغه په کې هغه جاری ساتي جی بالکل ولی نه حکومت خو په دې سټرګل کې دي او خاص کر عمران خان هغه داسې لوغړ ګوري ولته کې ګراوندونه جوړي زکه چې داغه پہلا سٹرگل دا چې سمر زیات ګروندونه نو عمر بس دا زمون کلاریان مخ کی روزی او انشاء الله چې دلته به یو خپل ګروند جوړیږي صحیح ډیر مننه کتن کو شرافت بھائی جان نصر ولال دے هغه سره بچ دینو د لوبي په حوالہ باندې خبرې کو شرافت بھائی جان څنګه میچ مو خوښ شو نه نه د ټول لاول خو ساسو ډیر مننه چې تاسو هر ځای ته ځان رسوي او د عمران کاوشونه چې ول هغه ډیر کامیاب لړ هغه د یو لیگ رخ کړو او پاره کې دا د عمر ګل په نوم او عمر ګل د مصرفیاتو په یوه باندې هغه رانغلو او دغه مشرور ډاکټر میراج ګل راغلو نو دا غو ډیر مننه چې هغه نن سبا په دوه مصرفیاتو په وخت کې هغه د پیښور لا یا د اسلام آباد لا دلته راغلل دا غو هو د ستاینې وړ دی او دا غو شکریا ادا کوم چې هغه دې دې تراغل دا می چې وکړو نور سوال غواړی تاسو څه کوم اخکاری د دې لوکل کرکټ په حواله باندې ګوره جی
سپورٹس چې دی نو هغه تا د ډیرو برایانو لا ساتي، خاص کر د منشیاتو لا دې پر چې تو چې سپورٹس مین نو تبه د خپل سټیم نه غم به ساسره تو خپل سټیم نه برقرار ساتي، نو دغه ستا ذهن به بیا اټومیټیکلی د منشیاتو یا د سرګټو یا د سی نور کم دغه چې دی ستا صحت ته نقصان رسي دا غیر بتا بچ ساتي. خو افسوس چې زوم پسیمه باندې د پښتنو پسیمه باندې چې څنګه زونګ سیمه د وسایلو لډکه ده، دغه شان زونګ سیمه د دسی د کلاریانو لا او دسی ټیلنټ شته په دې سیمه کې چې هغه راخکاره کول غواړي. د حکومت په سطح باندې پکار ده چې حکومت په هر ځای کې په هر یو ویلیج کونسل کې یا په هر یو سی کې خخ کلی مزدار ګروندونه جوړ کړي، نو دا به د کلاریانو لپاره او د ملک د مستقبل د نوجوانانو لپاره به ډیره بهتره وي. تھینک یو. کتونکو دا عمر گل چیمپئنز لیگ چې تاسو فائنل وکړو، مونږ به کوشش کوو چې هر فائنل هر گراؤنڈ ته ځان په وخت باندې ورسو. د یو بل پروگرام د پاره خپل هوسٹ واجد خان لور کې اجازت. د الله پامان.